نن به خبره کوو د روټ اف ډرګ اډمنسټریشن. دلته 3 words دي: روټ، ډرګ او اډمنسټریشن. وټ از روټ؟ روټ هغه پات دی، هغه وې ده چې په هغې باندې یو ډرګ انټر کیږي. اوس ډرګ څه ته وایي؟ ډرګ موږ ویلو چې ډرګ هغه سبسټانس دی، هغه انټیټي ده چې دا د لیوینګ باډي سره په انټریکشن کې راځي او په لیوینګ باډي کې چینجز راولي. اوس هغه چینجز د سره لپاره استعمالیږي، هغه چینجز د پریونشن لپاره، ټریټمنټ او ډایګنوز لپاره استعمالیږي. نو دا ډرګ به چېرته په کم لار باندې به چېرته ځي؟ نو هغې ته یې اډمنسټریشن. اډمنسټریشن مین پینټریشن، باډي ته انټر کېدو ته وایي اډمنسټریشن. باډي ته چې کوم ډرګ انسایډ ځي نو هغې ته وایي اډمنسټریشن. نو روټ اف ډرګ اډمنسټریشن، د روټ اف ډرګ اډمنسټریشن مطلب دا دی چې باډي ته دا مختلف ډرګس په مختلف لارو باندې ځي. اوس روټ په مونږ څنګه سلیکټ کوو؟ نو هغې ته وایي سلیکشن اف روټ ډیپینډ آن. د دې روټ چې کوم دی د دې دا سلیکشن کیږي. هغه سلیکشن څنګه کیږي؟ هغې کې شپږ خبرې دي او هغه شپږ خبرو کې فرست نمبر چې ده نو فزیکل کیمیکل پراپرټیز اف ډرګ. د ډرګ چې زموږ سره لیکویډ فارم کې دی، سالډ فارم کې دی او که ګیس فارم کې دی. نو که دا ډرګ زموږ سره په سالډ فارم کې وي نو سالډ چې کله که دا په اورل روټ باندې سالډ سټمک ته لاړ شي نو د دې ډرګ به لاول کېږي ډسنټیګریشن. د ډسنټیګریشن نه بعد بیا کېږي د هغې ډیزولوشن او ډیزولوشن نه بعد بیا د ابزورپشن کېږي. مطلب دا شو چې د ابزورپشن مخکې به دا دوه سټیجونه، دوه لیول به دا پاس کوي. دغه شانتي که لیکویډ ګیس، که لیکویډ ډرګ وي نو لیکویډ ډرګ چې دی په هغې کې به ډسنټیګریشن دی، هغه ډیزالو دی، الریډي ډیزالو شوی دی، د هغې به ابزورپشن کېږي، ډیزولوشن به وشي او بیا به ابزورپشن وشي. دغه شانتي د سالډ نه لیکویډ ډرګ چې کوم دی نو لیکویډ زموږ سره یو سټیج هغه به ترې زیات وي د هغې ابزورپشن. دغه شانتي بیا که ګیس موږ واخلو نو د ګیس چې کوم دی نو هغې مالیکیول د هغې ابزورپشن زر کېږي په انهیلیشن روټ باندې. دغه شانتي موږ سلیکشن کوو د روټ د ډرګ روټ د څه باندې؟ په فزیکل او په کیمیکل سټرکچر باندې. بل په دې کې بایو اویلیبیلیټي هم راځي، سالوبیلیټي هم راځي. سالوبیلیټي دې ته وایي چې دا ډرګ زموږ سره واټر سالوبل دی او که دا لیپیډ سالوبل دی. نو که کم ډرګ زموږ سره لیپیډ سالوبل یا واټر سالوبل د دې په سالوبیلیټي چې دی نو دا افیکټ کوي اویلیبیلیټي، بایو اویلیبل ډرګ. نو چې کله څومره سالوبیلیټي زیاتې دومره هغه ډرګ بایو اویلیبلی. سیکنډ نمبر چې کوم پوینټ دی هغه دی سایټ اف ډیزایر ایکشن، چې زموږ سره ډرګ دا به لوکل افیکټ د پاره استعمالیږي او که دا به د سیستمیک د پاره استعمالیږي. نو د دغې لوکل یا د سیستمیک افیکټ په وجه باندې د هغې روټ هم سلیکټ کیږي. تھرډ نمبر دی ریټ اینڈ ایکسټنټ اف ابزورپشن، چې کم د ډرګ ابزورپشن یا د هغې ریټ څومره دی، کم دی زیات دی، په کم روټ باندې د دې ابزورپشن ښه کیږي او په کم نه یې کم کیږي. دغه شانتي ریټ چې د دې ډوز مونږ څومره ورکو، لوډینګ ډوز به د دې څومره وي، د دې به فالو اپ څومره وي. نو ریټ او ایکسټنټ او ابزورپشن چې څومره په کم روټ باندې زیات وي نو هغه روټ به موږ د ډرګ دپاره استعمالوو. 4 نمبر چې دی میټابالیزم اف ډرګ. د ډرګ په میټابالیزم کې دوه خبرې دي، یو فاست افیکټ دی او یو بایپاس افیکټ دی. نو کله چې ډرګ مونږ اورلی ډرګ چې کله واخیستی شي نو اورلی ډرګ د ده به فاست افیکټ کېږي. فاست افیکټ دې ته وایي چې کله دا د سیستمیک سرکولیشن نه مخکې د دا ډرګ چې کوم دی دا به د میټابالیزم دا به چینج کیږي. نو کله چې دا چینج کیږي نو دا د اکټیو نه انکټیو ته، د ټاکسیک نه لیس ټاکسیک ته یا د انکټیو نه اکټیو ته به دا بدلیږي. نو میټابالیزم وایي هم دی ته چې د یو فارم نه بل فارم ته یو ډرګ چینج کیږي، یا زموږ په باډي کې چې نور هم څومره میټابالیزم کیږي نو په دې کې چینجز راځي، په ډرګ کې مختلف چینجز راځي. دغه چینجز ته میټابالیزم وایي. دا دی میټابالیزم د ډرګ چې کوم دی چې کله فاست میټابالیزم کیږي نو ډرګ چې دی د هغې بایو اویلیبیلیټي او د هغې ابزورپشن کمیږي. سیستمیک سرکولیشن نه مخکې رسیدو ته دا ډرګ زموږ سره چینج شوی وي. نو بس او بایپاس افیکټ دې ته وایي چې کله دا فاست پاس دا بایپاس کی او په یو اسانه وی باندې دا ورسي سیستمیک سرکولیشن ته او خپل افیکټ شو کی. نو میټابالیزم موږ به د ډرګ چې کوم دی د فاست پاس نه افیکټ نه بچ کوو چې ډرګ سیستمیک سرکولیشن ته ورسي او خپل افیکټ مور افیکټ شو کی. 5th نمبر د سلیکشن اف روټ د ډرګ چې کوم دی پای کې ریپیډیټي اف ریسپانس دی، چې موږ ډرګ په کم یو دغه باندې ورکو، په ډرګ به په کم یو روټ باندې زموږ سره ریسپانس زر کوي. که دا ډرګ ای وي ورکو نو ریسپانس به زر وي، که دا سبلینګول ورکو، که دا ټاپیکل ورکو. او 6 نمبر چې کوم دی نو کانډیشن اف پیشنټ، دا د کانډیشن اف پیشنټ باندې هم ډیپینډ کوي چې د پیشنټ کانډیشن څنګه دی، انکانشیس دی یا مطلب د زموږ سره په کوما کې دی یا د ومیټینګ کوي یا ای وی د
وین چې کوم دی بالکل کولیپس دی دته نه کیږي. نو په دې وجه باندې دا مختلف کنډیشن دی او په دې باندې مونږ روټ اف ډرګ اډمنسټریشن دا ډیپند په دې باندې خبره ده چې دا مختلف کنډیشن به فالو اپ کیږي او د دې په بیس باندې بیا به د هغه ډرګ د لپاره مونږ روټ سلیکټ کوو. دغه شانتي د سلیکشن اف روټ چې دی په دې کې زموږ سره د ډرګ اکشن هم چینج کیږي. لکه فار ایگزامپل یو ډرګ دی چې هغه مونږ به ورکو. فار ایگزامپل یو ایگزامپل د میګنیشیم سلفیټ دی. نو میګنیشیم سلفیټ چې کله مونږ اورل روټ باندې ورکو نو دی به زموږ سره سیسل کوي په اورل روټ چې دی دا به پرګیټیو افیکټ کوي. دی به زموږ سره د جی آی ټي موټیلیټي زیاتوي او کوم چې زموږ سره ویسٹ پروډکټ دی هغه به وباسي موټیلیټي به زیاتوي. خو که دا ډرګ مونږ کله آی وي ورکو نو دا بیا زموږ سره د سریبرل کارټکس ډیپریشن کوي. دغه شانتي زموږ سره بل ډرګ چې کوم دی هغې ته ویل کیږي بسمت سالټ چې کوم دی. نو بسمت سالټ چې دی دا میوکوزل ممبرین پروټیکټیو ایجنټ دی که دا اورلی مونږ ورکړو. خو که دا چېرته کې انټرا مسکولرلی ورکړی شو نو انټرا مسکولرلی به بیا زموږ سره دا د ټرای پیناسوما د هغې به کلینګ کوي. نو هغې ته وایي ټرای پیناسوما سایډل افیکټ. دغه شانتي د ډرګ چې کوم دی د هغې آنسیټ اف ایکشن روټ اف اډمنسټریشن سایټ اف ډیزایر ایکشن چې ډرګ زموږ سره په سیسټمیک افیکټ به کوي او که دا به لوکل کوي. دغه شانتي که مونږ مختلف وګورو مختلف افیکټ د ډرګ وګورو نو هغه د روټ سره د هغې افیکټ چینج کیږي. لکه فار ایگزامپل یو ډرګ دی چې هغه مونږ اورلی واخلو نو په سټمک ایسډ چې کوم دی هغه ختموي. دغه شانتي د بعضې ډرګ چې کوم دی هغه مونږ آی وي ورکو نو دی به ترمبوسیس کوي. دغه شانتي د فزیکل او کیمیکل پراپرټیز اف ډرګ دا یو امپورټنٹ خبره ده چې ډرګ زموږ سره په سالډ فارم کې دی لیکوډ فارم کې دی او که په ګیس فارم کې دی یا د دې بایو اویلیبیلیټي به په کم روټ باندې زیات نو هغه روټ به مونږ اختیارو. دغه شانتي سیکنډ نمبر چې دی نو هغې ته وایي سایټ اف ډیزایر ایکشن چې ډرګ چې دی دا په لوکل سایډ باندې استعمالیږي او که دا په سیسټامیک سرکولیشن یا سیسټامیک افیکټ د باډي ته پکار دی نو د سایټ ډیزایر ایکشن دا هم ډیر زیات ضروری دی د سلیکشن اف روټ. دغه شانتي تھرډ نمبر چې کوم دی ریټ اینڈ ایکسټینټ اف ابزارپشن د ډرګ ریټ او د ابزارپشن ریټ پکار دی. نو ډرګ به زموږ سره په کم روټ باندې مونږ ورکو چې د هغې ابزارپشن به سیسټمیک سرکولیشن دا ډیر په اسانه باندې کیږي نو هغه روټ به اختیارو. لکه ټاپیکل د دیس اګزارپشن به زیاتی کنه د آی وي ابزارپشن زیاتی. نو لازم خبر ده چې آی وي ډرګ چې کوم دی د هغې ابزارپشن 100% دی که اورل روټ چې دی د هغې کم دی. دغه شانتي بیا زموږ سره د ټاپیکل چې دی د هغې نه کم دی. 4 نمبر مونږ ووي میټابالیزم اف ډرګ. د ډرګ په میټابالیزم کې خبره ده بایو ټرانسفرمیشن دی ته ویل کیږي. نو ډرګ زموږ سره ټرانسفر کیږي دا هغه چینج کیږي د اکټیو نه انکټیو ته یا د انکټیو نه اکټیو ته یا د ټاکسیک نه لیس ټاکسیک ته. دغه شانتي د ډرګ نیچر چې دی هغه چینج کیږي. نو فاست میټابالیزم دی یو بایپاس میټابالیزم دی. نو چې کله ډرګ اورلی واغستی شي نو دا د سیسټمیک سرکولیشن ته رسیدو نه مخکې په لاره باندې دا چینج شي. چې کله دا د لیور کې د میټابالیزم دی چې دا چینج شي نو بایو اویلیبیلیټي د دې افیکټ کیږي. دغه شانتي بیا که د دې ډرګ دپاره بایپاس میټابالیزم یا بایپاس لار اختیار کړی شي نو د فاست افیکټ نه دا بچ شي او سیسټمیک سرکولیشن ته دا په اسانه باندې ورسي. خو بیا 5 نمبر مونږ وی چې ریپیډیټي اف ریسپانس چې ډرګ مونږ په کم روټ باندې ورکو چې د هغې ریسپانس په اسانه باندې مونږ ته میلاو شي. لکه فار ایگزامپل که آی وي ډرګ مونږ ورکو نو د دې آن د سپاټ ریاکشن دی. دغه شانتي کې انټرامسکولر ورکو نو هغه د آی وي نه د دې ریسپانس کمیږي. دغه شانتي اورل بیا د آیم نه کمیږي. دغه شانتي ټاپیکل بیا د اورل نه د هغې ریسپانس کم دی. نو چې څومره مونږ ته یو ریسپانس ریپیټ پکارو نو هغه روټ اف ډرګ اډمنسټریشن به اختیاریږي. دغه شانتي بیا لاست نمبر چې کوم دی نو هغه د پیشنټ کنډیشن دی. د پیشنټ کنډیشن کې مونږ دا کتی شو چې پیشنټ په کوما کې دی یا د وومیټینګ کوي اورل دی څه اغستی شي که نشي اغستی. نو که اورل دی نشي اغستی نو موږ بیا روټ اف بل ډرګ اډمنسټریشن اختیارو. دغه شانتي که پیشنټ په کوما کې وي دته به مونږ داسې وی اختیارو چې دته د ډرګ افیکټ میلاو شي خو
هغه افیکټ دته ان د سپاټ وي او د باډي ریاکشن هغه تور کی په دې وجه باندې فارماکولوژیکل اکشن چې کوم دی هغه ډیپند دی په څه باندې په سلیکشن اف روټ نو سلیکشن اف روټ چې زموږ سره څومره بیسټ نو دومره به زموږ سره فارماکولوژیکل افیکټ وي فارماکولوژیکل افیکټ څه ته وایي هغه افیکټ کم د پاره چې موږ دا ډرګ ورکړی وي هغې ته فارماکولوژیکل افیکټ وایي که دا افیکټ زموږ سره انډیکیشن دی او یا دا زموږ سره سایډ افیکټس دي دا ټوټل په څه کې راځي په فارماکولوژیکل افیکټ د ډرګ هغه افیکټ دی کم چې د لیوینګ باډي ته شو کوي دې ته فارماکولوژیکل افیکټ ویلی شي